تیره ویډیو کې مونږ ټرند لاین فل ډیټیل سره پلاړو چې شاید او سره هم ته مونږ استفاده کولای شو. و مېلې چې په بل ویډیو کې به مونږ ټرند لاین پلس پرایس اکشن دواړو کمبینیشن به مونږ ګورو چې سره هم ته مونږ کولای شو دا استفاده کو. نو راځو ټرند لاین او پرایس اکشن مونږ په څو شو استفاده کولای شو. دوه طریقې دي یا دوه مهم پوینټونه دي چې هغه مونږ پکې استفاده کولای شو. اول د ټرند پیژندل چې هغه ټرند کې مونږ بیا ټریډینګ کوو. دویم د ټرند ریورسل چې کوم ځای کې موږ د ټرند بیرته په بله خوا راځي دا پیژندلی شو او هغې کې موږ ټریډ کولی شو. نو راځئ زه چارټ ته ګورو. ګورئ د اول چارټ چې تاسو ګورئ موږ ټرند لاین چې موږ سپورټ دواړه یو ځای په یو پوینټ کې قطع کړي دي او ټرند هم ډاون را روانو. اوس دا پوینټ چې ده دې پوینټ ته وایي های کانفلوئنس پوینټ، مطلب د ډېرو خلکو نظر په دې ځای باندې اوسي، د ډېرو خلکو د ټریډ تصمیم په دې ځای باندې اوسي چې دې نه بعد دا کوم خواته ځي څوک پکې ټریډ کوي. والر ټریډران چې دي، انسټیټیوشنز دي چې څوک هم ټرند ټریډرز دي، بریک آوټ ټریډرز دي، هغه ټولو پوینټ نظر په دې ځای باندې اوسي. مختلف قسمونه د ټریډرانو دي، هغه مختلف قسمونه خلک ټولو نظر که چیرې داسې یو پیټرن جوړیږي په دې ځای کې اوسي. ټرند لاین ټریډرز چې کوم ټرند لاین مونږ ویلی وو، ټرند لاین ټریډرز نظر په دې باندې اوسي او داسې مونږ غونډه خلک چې هر ځای هر شی مطالعه کوي او هر قسم نه ټریډ نه فایده اخیستل غواړي، هغوی هم نظر په همدې باندې اوسي چې دا یو پوینټ ده ډېر زیات سترانګ انډیکیشن دی ورکوي چې دا پرایس لاندې راځي او دا کې بعد دوی شارټ لګوي. همدغه شکل باندې که دا اپوزیټ اوسي، مطلب پاس طرف ته روان اوسي، دا به پاس روانېږي. ګورئ دا خو ما تاسو ته یو میجر لاین درښودو. راځئ چې دا سټډي کو، دا مطالعه کو، مخکې په لاړ شو چې دې کې څه خبره ده. ګوره اول تاسو چې وګورئ سوینګ های د مونږ چې دی یو لاین هم په دسه راوړو، دا یې مونږ میجر چې کوم ډاون ټرند ته را روان ده. دویم پوینټ دې ځای کې که تاسو وګورئ د مونږ یو شارټ اپ ټرند روان ده دلته. ګورئ دې ځای کې که تاسو وګورئ دلته څو پوینټ د ما یو سپورټ لاین جوړ کړی، د هغې دپاره ما دلته یو سپورټ لاین ډرا کو. دغه نه اوس ما وپېژندو چې دا داسې یو پوینټ ده چې دلته که بیرته راغی دلته یو میجر یو ډېر زیات پرایس موومنټ یا پاس طرف ته یا لاندې طرف ته به راځي. خو چې کله یې موږ عموما ډاون ټرند روان ده نو د لاندې تللو امکانات زیات دي. ښه اوس دلته څو سواله راځي. بعضې خلک وایي چې ولې نه همدې ځای کې زه چې دا پوینټ ته راغی زه ټریډ واخلم او راشم لاندې. ارلی ټریډرز چې کوم دي ریسک ټیکرز دي، د دې اکثر بعضې وخت ټریډ صحیح هم اوسي، اکثر وخت ټریډ یې خراب هم شي، پرایس په مختلف ډایرکشن باندې لاړ شي او د هغه تاوان وشي. اوس که راځي دلته نور هم مخکې لاړ شو، ګورئ ټریډ اخلي څوک دلته کله. ګورئ موږ دې ځای کې شارټ اپ ټرند روان ده، وینئ. اوس سیف ټریډرز چې کوم دي دغه لاین نه چې کله دا اپ دلته پرایس ریجکټ شو، ګوره دلته دوه ریډ کینډل سټیکه جوړ شول، نه پرېږدي چې دا پرایس دې ځای نه جګ لاړ شي. اول خو دا یو انډیکیشن ده، خو په دې باندې هم هغوی ټریډ نه کوي. هغوی بیا هم وایي کیدای شي دلته ماته یو څه راکړي، سپورټ دلته راکړي او بیرته دا جمپ کړي. دې ځای کې دا پوینټ راغی نو فکر کوي چې ولا که دې ځای نه دا کراس نه کو دلته ودرېدو دا کیدای شي بیا ډېر جګ لاړ شي، نو ځکه زه دلته ټریډ نه کوم. چې کله دا لاین کراس کو زه بیا شارټ راځم. نو هغه دپاره دا خلک دلته سیف لوبېږي او بعضې خلک نور هم مخکې ورځي چې کله دا اپ ټرند کې د موږ یو بل دلته شارټ اپ ټرند روان ده دې ځای کې دې پوینټ کې چې دې پوینټ کې ګورئ نو هغه بیا څه کوي چې کله دغه شارټ اپ ټرند کراس کو ډاون راغی نو دې ځای نه بیا دوی ټریډ اخلي، لاندې راځي. د دوی یو لاین هم شته ده، بل لاین هم شته ده چې دا هم کراس کو، که دا یې نه کراس کو نو همدلته وځي مارکیټ پرېږدي، او که دلته یې کراس کو نو بس همالته چې کوم دوی ټریډ اخیستی و دې پوینټ نه لاندې راځي، نور هم هماغه خپل شارټ ټریډ مخکې بیایي. راځئ یو بل چارټ کې هم ګورو. ګوره تیر چارټ کې مونږ په یو ټایم فریم کې وکتو، دلته اوس ټایم فریم مونږ چینج کوو، زیات ټایم فریمو کې ګورو، دوه ټایم فریمو کې ګورو چې ګورو څه رقم ته دا ټریډ مونږ ایگزیکیوټ کوو. ګوره میجر یې مونږ ډاون ټرند روان ده، دا مونږ یو لاین ډرا کوو. دې ځای کې د مونږ یو نیک لاین جوړ شوی ده، هغلته مونږ داسې یو پوینټ ډرا کوو، سټریټ سپورټ لاین مونږ ډرا کوو. میجر د مونږ ډاون ټرند ده، ګوره دغه ځای نه هم چې تاسو یو لاین ډرا کړئ تاسو پوهېږئ چې دا په دې شکل باندې یو ډاون ټرند روان ده په سپورټ کې هم. اوس دې سر نه چې کله مونږ لاندې راغی دې پوینټ نه راغی، ګوره لانګ ټرم کې مونږ ډاون ټرند روان ده، مګر شارټ ټرم کې دغلته مونږ اپ ټرند روان ده. اوس دې ځای کې چې کله مونږ دې پوینټ ته راځي مونږ سره یو هینګینګ کینډل جوړ شوی ده، هغه انډیکیټ کوي چې پرایس اکشن هم خپل
بعضې علامات ښیي دلته. بیا هم دا هینګینګ کیډل مطلب دا نه ده چې تا ټرند بیرته ریورس ډاون ټرند باندې روان ده او ته باید په دې باندې اکشن واخلې، عمل واخلې یا ټریډ واخلې خپل. دې دپاره موږ بیا هم یو ټرند لاین جوړو دلته، ټرند لاین دلته ډرا کو. کله چې دا ټرند لاین بریک کو، ټرند لاین لاندې روانو، بیا موږ ټریډ اخلو یا بیا هم هغه کوم خلک چې شارټ ټریډ اخلي لاندې راځي پې. خو دلته یو بل خبره هم شته ده، کیدای شي دغه تا ټرند لاین فیک آوټ کې مطلب لاندې راشي یو دم بیرته لاړ شي پاس. نو هغه دپاره موږ راځو اوس په لوور ټایم فریم کې ګورو چې څه رقم ته دا چارټ موږ سره ښکاري. ګورئ موږ دا دواړه ټایم فریم، یو ډیلی ټایم فریم موږ چپ لاس ته موږ ډیلی ټایم فریم ده او راست لاس ته موږ 4 اور ټایم فریم سیټ کړی ده. ګوره سیم چې کوم نیک لاین موږ سپورټ جوړ کړی و دا په ډیلی کې ده او دا یې موږ 4 اور کې ده. چې کومه موږ میجر ډاون ټرند را روان ده، ټرند لاین هم دلته جوړ کړی، دا ټرند لاین چې کوم ده د میجر ډاون ټرند ده. بیا موږ یو شارټ اپ ټرند چې کوم لاین جوړ کړی و دا شارټ اپ ټرند لاین ده په ډیلی کې، دا یې موږ شارټ اپ ټرند لاین ده په 4 اور ټایم فریم کې. په ډیلی کې پرایس اکشن خپل علامات ښودلي ول، دلته هینګینګ کینډل جوړ شوی و، نو هغه باندې موږ خپل زیات اعتباري نه ولو، نو هغه دپاره راغلو په 4 اور ټایم فریم کې ګورو چې څه رقم ته موږ سره ښکاري. اوس چې راشو موږ دلته خپل 4 اور ټایم فریم کې وګوره، ګوره تللی ده پاس سوینګ های بیرته سوینګ لو، سوینګ های سوینګ لو، سوینګ های سوینګ لو، سوینګ های سوینګ لو، مطلب پراپر یو اپ ټرند روان دی چې هایر های هایر لوی جوړ کړي دي تر څو چې دې پوینټ ته راورسېږي. اوس ګوره دلته اول خو یې موږ ټرند لاین یې کراس کړی ده، یو انډیکیشن. دویم چې موږ کوم هایر لو پوینټ و هغه یې هم کراس کړی د لوور لوی جوړ کړي. دا دوه د پرایس اکشن انډیکیشن چې تاسو ته ښیي دې نه بعد پرایس په مختلف ډایرکشن یا چې کوم اپ ټرند و هغه یې تاسو ختم شو، بیرته په ډاون ټرند روانېږي. راځئ یو لیول نورم مخکې ځو. ویکلی، ډیلی او 4 اور ټایم فریم کې یو مختلف چارټ ګورو. ګورئ دلته موږ دا چارټ کې ویکلی ټایم فریم ده، ډاون ټرند دلته روان ده، موږ لاین یې موږ جوړ کړی، دې ځای کې ګوره پرایس څو دفعې ریجکټ شوی ده، نو موږ یو پراپر سپورټ لاین جوړ ده دلته، نو دا یې موږ پوینټ و. اوس راځو ډیلی ټایم فریم ته. ډیلی ټایم فریم کې وګورئ سیم همغه یې موږ سپورټ لاین ده، یې موږ ټرند لاین ده، یې موږ شارټ اپ ټرند دلته روان ده، مګر پرایس هغه سره پورې رسېدلی نه ده او بیرته هغه ځای نه ریجکټ شوی لاندې، او موږ شارټ چې کوم اپ ټرند روان و هغه یې هم کراس کړی ده. راځو 4 اور ټایم فریم کې ګورو چې هغه دا څه رقم ته ښکاري 4 اور ټایم فریم کې. اوس ګورئ 4 اور ټایم فریم کې چې کومې موږ سپورټ لاین و، چې کومه موږ ډاون ټرند او ټرند د ډاون ټرند لاین چې و، ژبه مې نوره ګډوډه شوه، بیخي ښکارېدو نه چې ټچ کړی سي، صرف ویک راغلی ول لږ ذره، مګر دلته 4 اور کې چې وګورئ تاسو سامسي ویک کینډل سټیک ټچ کړی ده، سپورټ لاین هم ټچ کړی، ټرند لاین هم ټچ کړی، لاندې راغلی. دلته چې موږ کوم سپورټ لاین و د چې کوم شارټ اپ ټرند و هغه یې کراس کړی ده، بیا نور پرایس په مختلف ډایرکشن روان شوی. راځئ اوس په همدغه سیستم کې ګورو ریورسل ټرند کې چې څه رقم ده دا پرایس بیرته بیا دا خو موږ اوس پورې کنټینویشن کې کاتو، ریورسل کې څه رقم دی چې پرایس مختلف ډایرکشن باندې راځي. اپ ټرند روان دی، موږ ټرند لاین جوړ ده او پرایس عموما هایر های هایر لو جوړی تر دې سره پورې. دې سر نه بعد چې کوم موږ وګورو دلته ډبل ټاپ جوړ کړی ده. ډبل ټاپ جوړ کړی مطلب چې کوم مخکینی هایر های و، اوسنی چې کوم پوینټ جوړ شوی ده هغه هایر های نشو کراس کولی، نو دلته موږ یو ریزسټنس لاین جوړ شوی ده او دلته موږ پرایس اکشن څه وایي چې کله ډبل ټاپ جوړیږي، یعنی چې هغه مشکله ده، یعنی کم زیات امکانات د دې ده چې هغه بل دفعه دا کراس نه کړي او لاندې راشي. موږ اوس ټریډ په کوم لاین کې اخلو، په کوم پوینټ کې اخلو. اوس بعض خلک دي چې کله دلته دا ریجکټ شو، ریډ لاین جوړ شو، ریډ کینډل سټیک جوړ شو، د ځای نه ټریډ اخلي راځي لاندې. ریسکی ټریډرز چې کوم دي داسې کوي، مګر سیف ټریډرز چې کوم دي موږ چې کوم د پرایس اکشن رولز باندې موږ مخکې ځو، دا ټرند لاین خو د موږ کراس شو، کله هم چې دا د ډبل ټاپ میډ کې چې کوم نیک لاین ده، کله دا نیک لاین کراس کو، نو هغه نه بعد موږ خپل ټریډ اخلو، یا هغه نه بعد کنفرم کیږي چې دا ټرند اوس مختلف ډایرکشن نیولی دی، چې کوم لاره باندې روان و هغه اوس نه ده روان.
نو دوه رقم ټریډرز دي، یو دلته ټریډ اخلي خپل د ریډ کینډل سټیک کې، او یو کوم دا ټرند لاین ده یا دغلته چې کوم نیک لاین مونږ جوړولی شو دې ځای نه کراس کړی ده، بیا هلته خپل ټریډ اخلي. ګورئ بل چارټ کې ګورو د ټرند لاین او پرایس اکشن کمبینیشن شی ده. ګوره دلته یې مونږه اپ ټرند روان ده، یو کلین ټرند لاین مونږ دلته واچو. ګوره دلته تللی ده هایر های هایر لو، هایر های هایر لو، هایر های هایر لو، هایر های جوړ کړی ده. هغه نه بعد راغلی د هایر لو جوړ کړی، آخري دفعه چې کوم ځي هایر های دې نه نشو جوړولی. مطلب دا چې کوم خپل مومنټم لاس کو، زیات پروبابلیټي دې ده چې دا اوس لاندې راشي. چې لاندې راغی دې ځای نه به هم ټریډ نه اخلي خلک. دا ټرند لاین چې کراس کو هغه نه بعد خلک پوهېږي چې اوس اپ ټرند د مونږه کلوز شو، مونږه ډاون ټرند روان ده. نو ډاون ټرند کې چا چې لانګ اوسي هلته هغه کلوز کوي، څوک چې شارټ ټریډنګ کوي هغه شارټ باندې دې ځای نه ورځي پې. راځئ بل چارټ کې ګورو. دلته ګورئ تاسو ډاون ټرند روان ده، چارټ سټډي کوو. ډاون ټرند روان ده، دلته تاسو ګورئ چې دوه دفعې دلته ډبل باټم یې جوړ کړی، دوه دفعې لاندې راغلی مګر ریجکټ شوی ده. نو دلته موږ یو سپورټ لاین جوړ شو. اوس دې مور ډیټیل راځو مونږه لوور ټایم فریم کې ګورو چې دا ویکلی و، ډیلی کې ګورو چې څنګه ښکاري. راځئ ګورئ څونه زیات ډیټیل دی کې ښکاري. مونږه عموما یو ډاون ټرند روان ده، دلته مونږه ټرند لاین مونږه رسم کو خپل، صحیح ده ډاون ټرند کې. اوس راځئ ګورئ پرایس راغلی د لاندې، بیا راغلی د پاس، بیا راغلی لاندې، بیا راغلی پاس، بیا راغلی لاندې، بیا تللی پاس. مطلب لوور لو، لوور های، لوور لو، لوور های، لوور لو جوړ کړي دي. دلته چې راغلی ده بیا یې دوباره د دې ځای نه لوور لو نشو جوړولی ځکه دا ډبل باټم شو. ډبل باټم شو، د دې ځای نه لاین مونږ جوړ کړو پرایس اکشن رولز باندې. بیا چې تللی ده دا کومې مونږه مخکې لوور های چې و هغه یې کراس کړی ده، هایر های جوړ کړی. دویم ځل چې راغلی ده ګوره مونږ لوور لو چې کوم و هغه نه هایر لو جوړ کړی ده. بیا یې مونږ ټرند لاین کراس کړی ده، بل انډیکیشن. بیا ټرند لاین باندې ریټیسټ کړی ده، بل انډیکیشن. دې ځای نه خلک بریک آوټ ټریډرز او نور ټریډران چې دي دې ځای نه خپل ټریډ اخلي او مخکې ځي. امید لرم چې څه هم زده کړي اوسي، سر هم په خلاص شوي اوسي چې زه څه ویل غواړم. کوم هم سوال مې ډایرکټ پوښتنه کولی شئ کامنټ کې، هغه باندې به له خیره سره ویډیو جوړه کړو او کوم پوینټونه باندې هم چې نوی پوه شوئ هغه ووایئ. چینل سبسکرایب کړئ، فرینډ سره خپل دوستان سره شریک کړئ او بل آیکن باندې کلیک کړئ چې نورو ویډیوګانو نه هم باخبر اوسئ. مننه.